زما مور ته مې ښکلا یې، زما مور ته مې ښکلا یې، د تیارو له مې رڼا یې، بې له تا نه زه هېڅ نه یم، ته وجود لره مې ساه یې. بې له تا په کور کې څه دي، بې له تا کور خو کنډر دی، ستا د سر سوری چې نه وي هغه خوار خو در په در دی. ستا عظمت ته مې سلام دی، څه چې لیکم دا کم دی، مور خدای ګو تعالی یې. ستا د خپو لاندې جنت دی، ستا دعا سړی بادشاه کړي، ستا دعا سړی اعلی کړي. زه شم ستړی کور ته راشم، زه شم ستړی کور ته راشم، ستا په غېږه کې دمه شم، خوب چې نه راځي مور جانې، ستا په غېږه کې اوده شم. ته مې هر وخت تر څنګ یې، ستا خادی په ما پیرزو شي. ما دپاره ته دعا کړې، ما دپاره ته ژړا کړې. شپه او ورځ دې هم شوګیر وي، شپه او ورځ دې هم شوګیر وي، چې په ما به څه تکلیف و تا به ویښه شپه سبا کړه. زما سر ته به وي ناسته، په سجده به شوې خالق ته، په سجده به شوې خالق ته، په دعا به شوې خالق ته. خدایا خدایا صحت یې روغ نصیب کړې، زما بچي نه درد کړه لرې، په ژړا به شوې خالق ته. ته زما د ژوند دپاره ښه او بد باندې دې پوی کړم، ښه او بد باندې دې پوی کړم. کلمه مې له تا زده کړه، ما خبرې له تا زده کړې. دا کار ښه دی، دا ښه نه دی، تا په دې باندې زه پوی کړم. دا کار ښه دی، دا ښه نه دی، تا په دې باندې زه پوی کړم. احسانونه دې بلها دي، زه بلها دې احسانمند یم. که زه نو په ټول ژوند کې، که زه نو په ټول ژوند کې عبادت د الله وکړم، چې بښنه راته نه کړې. ستا نادان به دوزخي شي، ځکه چې مور جانې ستا د خپو لاندې جنت دی، ستا د خپو لاندې جنت دی. د ګران ساجد نادان افریدي دغه نظم ټولو ملګرو ته په پوښتنه مینه ډالۍ.